بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. کتن کو نن چی سنگی دی ٹائٹل نهم زوہر ادا چی مو یا ٹوپک سدے اباؤٹ کرونا ویکسین. نو پا اغی بولا جنی مو یا نن خبری کو بارحال دایو دیرا حساس ہونی کی موضوع دا. خمو پل ریزیو آرٹیکل پڑھو کڑا و موی چی دی اغی پا حوالی سرا توسو هم ز خبر کما وی اغی چی کم مین پوینٹو نو نو اغاز توسو تبی اما حالانکی پا دی کی بودا نوی جی کرونا ویکسین خراب تے یا ٹھیک تے. خو اغا آرٹیکل دی کرونا ویکسین سرا جوڑی دونو موی چی ارا ٹائٹل هم ز داویر کما چی ارا مین ان ویڈیو ایدی پا حوالی سرا دا. ویڈیو شروع کی دونا مخ کی گتو سیدو چینل سبسکرائب کرے نیوی چینل در سر سبسکرائب گے او لائک ہم در سر کے ویڈیو او شیئر ہم در سر کے مزید ہم نورو ملگرو تا چی تغا سی انفرمیٹیو ویڈیو اغیر طولو تا اور ورسی ملگرو بلا ریز یو آرٹیکلو چونکی موی سر ڈیر گروپون دی پا واتس اپ کے نو مختلف نیوز وغیرہ والا پاگی کی یو ڈیر زبردست آرٹیکل چاوی رگڑو او د کرونا ویکسین حوالای ویر کړی و بیا ور سره قرب قیامت نشونه و بیا د جال رتلنی. نو چکل مو اغا ارتیکل یا مضمون پڑو گو نو زیم پا دیر کو سوچ که و چا ولو ما چی موی روان با کم طرف باندیو موی نا ای موی دا اللہ و دی اللہ رسول احکامات مکمل ایرشوی دی او قیامت نشانی ارنا مکملی ریشوی دی او پا دنیا که دم را مشغول ایو چی پا دیم نپوی ایو چی ابتا کلا تیر شوا میاش کلا تیر شوا او کول کلا تیر شوا. نو الان که انسان تا بو اینن ناشل کولا دیش کولا مخ که خبری دسی یو دیجی چی کنی نن ریز باندی اغا دا خبری کڑی بی. نو ادین معلومی جی چی مویا دیر بدی دنیا که مصروب ایو اللہ دی مویا طولو تا هدایات و توفیق نصیب کی دی نیک عمال او چې وخت سره سره دی موږ دې خبرې ته تیار کی چې یو مار هم رتون کې دی ډیر وخت نه خلم په دې خبرو باندې هغه آرټیکل کې ملګرو دا و کتونکو چې کله چې د ویکسین رولو زه د هغې مین پوینټونه یم چې موسم مقصد دی نو عاده د بیانوم چې ویکسین چې کله رولو نو دې کې مختلف قسم خالق هغه شو چا ویکسین ولګو چا ویکسین ونه لګو ویلی چې په دې کې شکوک او شبهات وچاوي چې یاره دوا کوله کې به بیته مړی بیا دغسې مختلف ساینسدانانو طرف نه بوی د هغې په بورا کې تشویش هم ظاهریدلو هغې بوی د هغې ریسرچ هم مختلف اخبارات اپله دې بله. خو چې کله ریاست پاکستان مثال یا نورو ملکونو والا دغسې خو زه به موی پاکستان کې نو زه به خپل ملک مثال والم مو یې په دې ځای کې هېچا پیله کې د ویکسین طرف ته توجه نه وه ویلې چې مو یې وی چې که وملګو وملګو ګنې په موږ باندې چا زور نشته. بیا دې سره ټیم تیریدو تیریدو حکومت به ورو ورو په دې باندې سختي کوله کله به یو شی کله بل شی کله بل شی لوکډاون یې ولګولو لوکډاون نه پس مختلف داسې هغه یې وکړو چې هغې سره مجبور یې کړو خلک نیمه طبقه چې هغه ویکسین ولګی. خو اخیری کې چې کله هغې ته پاته ولګېدی چې په دې هم خلک نه کیږي نو ورو ورو یې سختۍ سره هغې چې صرف دومره خبره وکړه چې یاره تاسې به شاپینګ مال ته نشئ تللی نو که تاسې ویکسین کارت در سره نه وي نو دنیا خلکو هغه ویکسین لګونه چولو کړه. اوس دې ځای کې تاسې سوچ کوئ کله چې د جول روشي نو ای اغا سر بو ای رزق خزانی وی ای اغا طریقه کار بو داوی چی تو بو پا یو طریقه بوندی یو مختلف اغا بوندی گیری تو تا بوی چی یرز تو بونی بو دو خزانی بو تا دیر کما تا پا ما خوده او گرا پا ما ایمان روڑا چا تا بو سا چا تا بو سا چا تا بو سا اوز دیزه که دی خبر تا سوچ کبه کلا چه شاپینگ مال یا دغسی خبر رو کنو دنیا خالگو ویکسین لگوان شروع کا. بیا چې کله هغې دا ووی چې یاره اوس په بیا هم ډېرو خلکو ونه کړه ډېرو وکړه بیا چې
کله غیو چې تاسو بونه بو سپری پابندی شي که تاسو ویکسین مون نه لګو بیا چې کوم یې غی ضرورت من خلکو هغه ویکسین وکړو څوک چا چې سفر نه کولو نو بس هغه ونکو هم سټیل وی لوډو کله چې هغه دی موبایل او وی چې یره موبایل سیم مبندیږي که تاسو دو ویکسین مون نه لګولو نو زیم چې کنه ټول په ټول پاکستان چې کوم بوکی پوتیو هغه روزی شو چې موږ اوس ویکسین لګو نو آیا دای دې طرف ته اشاره نه ده چې موږ روان په کوم طرف باندې یو نن ته چې موږ یو موبایل ته زه دا نه یم چې ویکسین شه او بعد دا زون ته یو ټوپک ته زه په دغې باندې تلنه نه غواړم خو سبو ته د جول رولو د خو می ټیسټینګ لګی دی ټیسټینګ کیږي په موږ باندې سبو ته د جول رولو الله دې د هغې پتنې نه هر یو مؤمن مسلمان وسودي ټول وی چې امین نو آیا موږ به په کوم کټګری کې راګیری اخو به تو ته یو رزق خزانو ته هم تیار دی هغه تو ته دنیا مال و متا ته به تیار وي بنګلي سره زر هیرې جواهرات نو آیا موږ به په دغې ټیم کې بیټینګ شو یا هغې پتنې ته نو ملګرو په دې باندې تاسې ټول سوچو کې تاسې ټول هوشیاران خالق یې زه مزید تاسې په دې باندې ټیم اخیستل نه غواړم خو نن هغې ارټیکل نه ماته دي خپل ایمان پاته ولګیدله چې موږ په کوم ځای کې پروت یو موږ دومره ایمان نشته چې یو سیم دپاره مو په ویکسین یې راباندې ولګولو صحیح ده نو ادې نه مو داسې لکه چې سبا ته د جول رولو هغه په تو باندې د ټولې خبرې بندونو هغه وکړو نو موږ خو به هغه ته سجدې ولګو نعوذ بالله نو موږ به په آخرت کې د چا سره راپورته کیږو بیا نن ته خو موږ په دنیا په عیاشیو کې دومره پروت یو چې پهله زه بیت المیه ټول چې یاره موږ دغې ته ټینګ نه شو نو ملګرو په دې باندې په خپل ګریوان کې تاسې ټول سوچو کې فکر وکې او په دې باندې ایمان راوړی چې موږ به الله ته واپس تلونکي یو خو چې په داسې حالات کې لوړ شو چې په خولې باندې مو دو کلمه وي چې لا اله الا الله محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم ملګرو بس دو ویډیو په دې ځای کې ختمومه او ډیره ډیره مهرباني السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ